د کرنیزو چارو پوهانو پر وینا ننګرهار د اقلیم د لحاظه د ځمکني توانو د کار کېل لپاره مناسب دی. د دې سیمې کروندګر ټینګار کوي چې د ځمکني توانو دغه کار کېل د نورو سیمو ته هم وغځول شي. ننګرهار کې د ځمکني توانو کار کېل ورځ تر بلې په ډېرېدو دی، ځکه چې حاصلات له کوکنارو ختمامېږي. د دې ولایت کرنې ریاست وایي چې اوس مهال ننګرهار ولایت کې 60 جریبه ځمکه په توتانو کرل شوې ده. کلونه وړاندې په همدې ولایت کې د ځمکني توتانو کرل پیل شوي چې تر دې دمه یې ښه نتیجه ورکړې ده. کروندګر وایي له حاصلاتو یې خوشحاله دي او په دې برخه کې له حکومت څخه د سرو او نورو موادو غوښتنه کوي. دغه توتک مونږ درې جریبه شاوخوا هم کرلی دی او هغه حاصلات د کوکنار نه یو په لس چنده زیات دی. باید چې هر خلک دا وکړي او محنت وکړي او خواري وکړي ورسره، چې دا ټول خلک د هغې نه منې شي کوکنار او د دې دې توتک سر ته واړي. درې جریبه مې توت زمینی کرلی دی او حکومت نه دا خواهش کوم چې مونږ سره د سرې په باره کې مونږ سره کومک وشي او نور اوبو چارې مونږ ته برابرې کړي. دې سره مونږ راغی. د کرنې ریاست مسؤلین وایي چې ننګرهار ولایت اقلیم د ځمکني توتانو لپاره مناسب دی او تر دې مهاله په دې ولایت کې شپږ ولسوالیو کې 60 جریبه ځمکه کرل شوې ده. د توت زمینی چې دی کرل کېږي، چې دا عبارت د هغه ولسوالۍ چې دي، عبارت مثلا دریانور دی، سرخود دی، بیسود دی، بټي کوټ دی، خوږیاڼي دی. په دغه ولسوالیو کې توتي زمینی چې دی دا کرل کېږي او دیکانان ته مثلا استفاده کوي او مارکیټ ته په خپل وخت سره مثلا راوړي. پژواک خبري آژانس د پیښو رښتینې هنداره.